بسم الله الرحمن الرحیم. په داسې حال کې چې د سولې په باب د لومړي ځل لپاره یو ښه پرمختګ دا کیږي چې طالبان هم حاضر شوي دي چې شل تنه افغان د افغان دولت کوم بندیان چې دوی سره موجود وله شل هغه په کندهار کې سره صلیب ته وسپاري. نن د دوی ژمنه وله او شاید هم وسپارل شي، ولې دا هغه لړۍ ده چې پایله افغان حکومت کړی دی. سل کسان هره ورځ د افغان حکومت له زندانه خوشي کیږي، سل طالبان چې د هغه تعهد پر اساس او دغه میکانیزم پر اساس چې مخکې نه تعین شوی و، باید طالبان هم د 50,000 بندیانو مقابل کې 1,000 تنه بندیان راخوشي کړي چې په سلو کې شل هغه کیږي. دا پروسه پیل شوې ده، یعنی په عمومي توګه باندې ځینې معلومات نور هم چې حاصل کړل د افغان سولې په باب د ښو خبرونو د اورېدو فرصت رامنځته شوی دی او کېدای شي په دې برخه کې پرمختګ ولرو. ولې عین وخت کې داعش یو ځل بیا سر راپورته کړی، یو څه دي چې د بحث باید پرې وشي. د داعش په هکله د پاکستان لیوالتیا چې باید هغه کسان هغه شل تنه خطرناک د داعش غړي او قمندانان چې هلته نیول شوي دي هغه باید چې یو هغه یې پاکستانۍ تبا ده او پاکستان ټینګار کړی دی، افغان سفیر یې اظهار کړی چې دا باید دوی ته وسپارل شي. په عین وخت کې د داعش د دغسې یو قوي ګروپ فعالیت دلته او دغه لومړنیو معلومات پر اساس چې دا په کونړ کې و ننګرهار کې بیا نیولې په کندهار کې او دلته په ځینو داسې بریدونو لکه بګرام اډې باندې برید او د هغې مسؤلیت داعش ته منصوبول، یا دغه رنګه ځینې نور داسې بریدونه چې تر طالبانو وروسته اوس بیا داعش مسؤلیت په غاړه اخلي. دا هغه څه دي چې هم د تشویش وړ دی هم د اندېښنې. داعش له پیله دوه تعریفه درلودله، خو یو هغه یې دا و چې داعش یو افراطي حرکت دی او کېدای شي د منځري ختیځ څخه راپورته شوی دی او په عراق کې او په سوریه کې او شام کې، او د هغې څخه کېدای شي مستقیم یا غیر مستقیم بالاخره دلته هم رسېدلی واوسي. ولې بل هغه د یو پروژې عنوان و او ټول ورته په دې سره کتل چې کېدای شي ډېرو لویو قدرتونو یو پروژه واوسي چې جګړې دوام دپاره په مختلف کانالونو کې ترې کار واخیستلی شي. په افغانستان کې داعش تر حده مات شو، په شمال کې دوی څو ځلې ماتې وخوړله، په مشرقي کې دوی اصلا حضور صفر ته ورسېده. ولې یو ځل بیا د داعش په هکله خبرونه اورېدل کېږي او بیا د پاکستان لوري دا ټینګار چې اصلا فاروقي ورته وسپارل شي، دا هغه څه دي چې باید تمرکز پرې شي چې آیا طالبانو سره تر سولې وروسته داعش څه معنا، داعش څومره ظرفیت، څومره وزن، څومره فعالیت، څومره د تشویش وړ او څنګه یې مخنیوی کولی شو. نړیوال ټولنه به څومره موږ سره ملګرتیا وکړي چې یو ځل بیا د ترهګرۍ سره جګړې په یو نوي فاز کې افغانستان دولت سره ستراتیژیک او امنیتي ملګرتیا همغسې دوامدار وساتي. سلام وختم خیر، تودو بحثونو خبرونه زه میرویس ننګزی درته وړاندې کوم. دوه محترم میلمانه راسره بحث ګډون لري، د کابل په سټوډیو کې راسره نظامي شنونکی ښاغلی کابل خان تدبیر او له سویډن څخه افغان سیاسي شنونکی ښاغلی کبیر احمدزی میلمه دی. په خیر راغلی دواړه، ته خیر راغلاست احمدزی صاحب، تاسو هم په خیر راغلی، ستړي مشئ. السلام علیکم استاد، السلام علیکم استاد، السلام علیکم تاسو تخنیکی کاران ته ګران میلمته او ګران حضور کې ته محترم دي ژوند اوسه مزه سي ډیر مننه سلامات سي. تدبیر صاحب ډیر به ساده او پختو په دغه مقطع کې داعش بریدونه کړی او د اسلام فاروقي په ګډون داعش مهم کسان نیول شوی دي. په دغه حساسه مرحله کې چې موږ د سولې لوی پروسه په داس شکل لرو چې امریکایان ډیر رقمان د جدا کامیاب شي، ظاهرا داعش باید تعریف کړو. دغه داعش دلته عمل فعالیت کوي، دا عملا فیزیکی حضور واقعی شتون لري یا واز عنوان دی؟ مننه، سلام درنښت تاسو د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو، تخنیکی همکارانو او محترم امزي صاحب ته. زه د سپیکر کوم چې په افغانستان کې د تیرو 15 کالو را په دی خو کوم پروژې چې ډیزاین کیږي تر هغه کې د افغانستان لپاره چې دلته د سیمې د استخباراتو او د نړیوالو پروژو خواندانو هغه پروژې چې دوی په دې سیمه کې لري د مختلفو اهدافو لپاره، یو وخت کې د ادب شوروي اتحاد و وستر ډېره بریده پورې د ادب چین مرکزی آسیا او ټوله کې د روسیې مهار کول په هغه سیمه کې چې دوی دي، دغه پروژې په خپل سر باندې نه رامنځته کیږي. یقینا موږ اوس له دغې مسلې سره ډېر زیات بلد یو. په افغانستان کې کله چې دغه پروژې طرحه او ډیزاین کیږي، د هغو شاته هغه ګروپونه چې موجود دي کاغه دی عربي په اسلام باندې سخت دریزان دي، او یا د سیمه او یا په سیمه کې نور استخدامیدونکي ډلې کاغه دی هند له هیواد دي، کله افغانستان دي، کله ایران دي، کله مرکزی آسیا دي، یا قفقاز دي، یا د روسیې له نور سیمو چې غلطه مسلمان جمهوریتونه لکه تاتارستان او باشکرستان او ابخازیا او انګوشیتیا، د دغو نه د استخدام شویو افرادو اشخاصو د دغو ټولو راجم کول یوه محل ته او د هغو مستقیم راتګ همغه ادرس ته، له کوم نه چې په تېر 15 کاله کې د افغانستان په ضد باندې پروژې ډیزاین کیږي هغه ته راتګ دا تصادفي نه شي کېدی. یقینا هغه ظرفیت چې پخوا نړیوالو د پاکستان د استخباراتي ادارو په وجود کې وراوزه
چې عرب له ټولو هغو چانه چې دوی ځینې په تکلیف وو، دوی مشکلات ورسره درلودل، دغه یې راوستل ټول یې پاکستان ته راماحول کړه، او هغو په افغانستان کې د جهاد تر عنوان لاندې د افغانانو په عام وژنه باندې شروع وکړه، افغانان یې ووژل. په دې سیمه کې دوی د خپلو اهدافو دپاره، د پردیو د اهدافو د تطبیق دپاره، دوی هغه سربازان وو چې په ډېر ارزانه او په ډېر پیسله باندې والې داعش. یعنی دا یو جدي سوال دی چې ولې په دغه مرحله کې داعش دی او تصادف دی دلته په افغانستان کې فعالیت؟ په صورت قطعي تصادف په افغانستان کې د داعش راتګ ګوري. داعش یو پروژه ده چې دوی ځان ولې هغه داعش ماتې وخوړله، نن بیا سر راپورته کوي. ولې علت یې دا ده چې دلته د افغانستان مسله د سولې یو حتی نږدې شوې ده، چې امریکا هم متحده ده او نړیوالو په سیمه کې هغه هیوادونه چې عملاً دوی په داسې سیمه کې د افغانستان په پخوانیو پروژو کې ښکیل وو، هغه یې تر فشار لاندې نیولي تر څو په هر مشکل شکل سره چې وکولی شي، په هر ممکن شکل سره چې وکولی شي، دوی پاکستان دې ته وادار کړي، ایران دې ته وادار کړي چې نور د افغانستان په مسله کې دوی باید د سولې حداقل غږ پورته کړي. د دغه غږ د پورته کېدو دپاره هغه جنګیالي چې په دې سیمه کې له تېر 300 کاله د دوی د روزنې دپاره کار سوی ده، د هغو جنګیالیو دپاره د یو داسې مصروفیت پیدا کول چې له یوې خوا نړیوالې پروژې بیا دا موږ وو چې دا مو کوله چې ښه یا د فشار له وجې هر دلیل چې نور پاکستان هم موږ سره همکاري کوي د افغان سولې په باب سیمه کې او د ګاونډیو په سطح اجماع رامنځته شوی. امریکایانو دا کار کړی، امریکایانو پاکستان سره مسله حل کړې ده، پاکستانیان به همکاري کوي، امریکایان خپله سوله غواړي. کله چې پر امریکا او په نسبي توګه هم پر پاکستان فکر وکړو چې باورمن شوي یو، نو بیا داعش د چا لخوا؟ موږ د ما منطق دا ده چې د یو نظامي په حیث، بیا خصوصا د یو داسې چا چې تر یو حده پورې مې په همدغو شبکو کې کار کړی ده، د ما برداشت دا ده چې موږ پاکستان په هیڅ وجه، یعنی په هیڅ یوه موافقه باندې دی نشي کولی چې په افغانستان کې دی له هغې نیابتي جګړې او هغه د نیابتي جګړې وسایل چې د ده په لاس کې دي، د هغو نه هیڅوک هم پاکستان او د هغه نظامیان نشي تیرولی. پاکستان اسلام فاروقی غواړي، او په دې اکله باندې تاسو وګورئ چې دوی دومره جدي دي چې سفیر هزاروي دلیل څه دی؟ ګورئ، دوی دوه ډېر عمده دلایل. یو دا چې د اسلام فاروقی نیونه او د هغه موجودیت په افغانستان کې، له یوې خوا دا سړی د ما برداشت دا ده چې دی د ایسای منصبدار یوه خبره، د دې نه وړاندې هم دغه شی وو په افغانستان کې د لویو پروژو هغه څوک چې دغه پروژې تمویلولې هغه تر ډېره بریده پورې د پاکستان په استخباراتي ادارو پورې اړوند وو، او هغلته دوی مکلفیتونه درلودل. دلته اوس اصلي خبره دا ده چې موږ له پاکستان سره هیڅ ډول تعهد نه لرو. ګورئ، د ظاهرشاه له دوران رانیولې، کله چې د افغانستان د دولت په ضد باندې د افغانستان د پاره افراد او اشخاص روزل کېدل، د داود خان زمانې ته کراور شيغو، په هغه وخت کې د افغانستان دولت له دوی نه خواست کړی و چې هغه څوک چې د افغانستان د دولت په ضد پاکستان ته ورغلي دي باید وسپاري. له هغه نه وروسته هغه دولتونه چې په افغانستان کې وو په دوامدار شکل سره دوی دلته غیابي محکمې درلودلې او افراد او اشخاص محکمه سوي وو، د هغو غوښتنه یې له پاکستانه کوله، خو پاکستان دې عمل تعذیر نسه. له هغه نه وروسته چې کله د مجاهدینو پروژه تطبیقیږي او په هغه پسې وروستی طالبان راځي، او د 2001 کال د حملو نه وروسته کله چې دلته یو نسبي داسې د حکومت شکل له حکومت رامنځته کیږي، او په افغانستان کې بیا د افغانستان د بشپړتیا او د سلامتیا خبره کیږي، دغه دولتونه د کرزي په شمول چې د بلادر عدل په حق له 15 واړې د پاکستان د هیواد نه غوښتنه وکړه، ولې موږ دوی تر منځ دغسې یو شی تعهد وجود نه لري؟ د پاکستان وارخطایي په دوو نقطو کې ده. یوه نقطه دا سړی د موږ په استخباراتي اصلاحاتو باندې رزیدنت هغه چاته په استخباراتو کې د موږ ویل کېږي چې هغه مختلفې استخباراتي شبکې رهبري کوي، او مرکز سره یا له مسؤولې ادارې سره دی په تماس کې د دغو شبکو د افشا کولو نه د مخنیوي په خاطر باندې. پاکستان ډېر فشار اچوي چې اسلام فاروقي وغواړي چې عبدالله ورقزی بهتر نوم به واخلو، وی غواړي چې د دوی منصبدار ده یا په دوی پورې هر څه افشا نه شي یا ګډوډ نه شي. یقینا دوه خبره په دغه پروژه کې د ښکېلو خواوو موجودیت په دې باندې موږ یقین لرو چې
دغه سړی دی هغه ټول مسایلو نه خبر ده چې څوک د دغه پروژې د تمویل شاته دي د هغه پر دې هم غږیږو چې دا هر څه یوازې د پاکستان تر سویې پورې دي که تر هغه وراخوا هم چې کوم شکونه دي هغه هم یخیري دي مننه کوم بیا هم تاسو سره ګرځو تدبیر صاحب اوازی صاحب بیا هم تاسو ته سلام یو مهم بحث دا دی چې د افغانستان د سولې بحث کې نړیوال ډېر لیوال هم دي او تر څنګ بیړه هم لري حداقل امریکایان که وښي له اروپایانو دا بحث نشي کولی امریکایان او داسې بریښي چې دوی غواړي زر دا چپټر وتړي او دا فصل د افغانستان د جګړې او دا مسایل وتړي که احیانا لا هم افغانستان ته ګواښونه متوجه لکه اوس عملا چې داعش بحث کله کله پورته کیږي مطمئن یاست چې نړیوال ټولنه اروپا خصوصا بیا امریکا او اروپا بیا د سیمې هیوادونه دوی به د افغانستان ملګرتیا په دوامداره شکل حتی د طالبان تر توافق وروسته هم وکړي السلام علیکم زه د سې او فکر یو نظر لرم چې د دنیا کې د سیستم د پروژې روان دي دوه شکل لري یو د سیاسي ګروپونه دي یا سیاسي حزبونه دي لکه جمهوری خواه دموکراتان د ټول دنیا تقریبا په دوه فکرو باندې ویشل شوی ده د جمهوری خواه فکرونه ټول په اروپا کې شته دوی حزبونه تو محافظه کاران دي او چپیان دي جمهوری خواه دي دا یو پروژه ده د سیاسي نقطې دوی خپل نظرونه وړاندې کوي او خلک ځان ته جذبوي او انتخابات ته کار کوي قدرت نیسي او څه رقم دوی وکولی شي چې دوباره خلکو ته سرویس ورکړي او خپله ټولنې جوړې کړي او بل دا بله پروژه دا ده چې دا استخباراتي ده دا استخباراتي پروژه چې دي دا سلو کالو یو نیم سل کالونه دغه سره روانې دي دا هیڅ تغییر که نه دي او دا سیاست څه ده او دا رئیس جمهوران څه دي دا دوی دومره تاثیرګذار نه دي په دوی باندې خو خبره دا ده چې دغه پروژې چې افغانستان کې جوړې سوي دي یا په اول کې موږ یو چې ډول ګروپونه راجګ سي او انقلاب وسو او هلته انقلاب وسو په هغه اول کې دوی خپل منځ کې سره جوړ نه وو تاسو لیدلی چې په خپل منځ کې پخوانی انقلاب وان سرس افغانستان که بسو پخ پل منز که دوی دا جنجال ندرود پدیس دوی زیادتر زمان اتاس با وطن که زیادتر پا اشخاص بنده دیر حساب کیدی او در نور تنظیمون هم تجور دا پول دا استخبارات جور کنون دا تنظیمون او نمونه پیوی که خول و دا د ایران استخبارات و دا پاکستان استخبارات و دا غصف امریکا و سعودی عرب که در نور طول خب بالاخره د غزمل ماشومان د واړی پور په جنگ باندې وطات کړی اوس په جنگ کې سو کله چې حزب اسلامي به جنگ پرېښو په نوم ولایتو کې هغه سره خلک به خپلو کورو کې خپلو قومو کې خپلو فامیلو کې دښمنیان کړی وې دوی د ځوند د روزګار نه تښتېدلي وو دوی نور نشوای کولی چې خپل عادي روزي پیدا کړي دوی به کوښښ کوو چې بل ګروپ ته ورسي غرو ته پورته سي چې ودرې هغلته بیا په جنګ باندې شروع کړي که نن طالبان راسي چې سولې ته او سولې ته غاړه کېږدي او دغه خلک چې په جنګ کې او مخته سوي دي دوی ته بیخي لکه یو معتاد سوي دي دا به چیرې ځي خو طبعا بېرته داعش ته ځي او دا پروژې چې دي دا ټول جنګ که څه هم تاسو اشاره وکړه احمدزی صاحب ولې بیا هم دا پوښتنه پر ځای شته چې دلته یو څه تشویشونه موجود دي او مکرره توګه باندې افغان حکومت هم په دې اکله باندې خپل تشویش هم ښودلی امیدواري هم ښودلې ده چې نړیواله ټولنه باید په دوامداره توګه له افغانستان سره پاتې شي موږ څو داسې ترخې تجربې په خپل تاریخ کې لرو چې نړیوالو موږ یوازې پرېښي یاستو او په هغې مقطه کې بیا د جګړې نوې پروژه راغلی او دلته یې هر څه تالا کړي دي اوس داعش یا بل هر عنوان چې راځي ترهګرۍ ته نیولی علاقه تاسو چې اشاره وکړه کېدی شي طالبانو په صفوف کې داسې اشخاص وي چې هغوی علاقه ولري جګړې ته دوام ورکړي د دې دپاره به هغه امریکایان چې اوس ډېر عجله لري هر ورځ موږ ګواښي پر دې چې خپل سرتیري باسو مرستې کمه او دا کوو آیا امریکایان اروپایان به د ترهګرۍ سره جګړې د مبارزې لپاره دغه اتلس کلنه یا شل کلنه جګړه چې کړدې ته دوام ورکړي که نه که دلته تهدید موجود وي نه به هېڅ وخت د افغانستان پرې نه دي هېڅ وخت به پرې نه دي په دې دا ډېر لوړه د دنیا دپاره تاسو مقایسه کې 2000 کال د اوس سره 40 کاله مخکې مقایسه کې ټول اروپا کې ډېر آرام پولیس به دومره متوجه نه وو هوایي ډګرونو ته پاسپورټ ته هېڅ دومره چک به نه وو نن تاسو په هوایي میدانو کې لاړ شئ د انګلیس په میدان هوایي کې لاړ شئ تاسو په ساعتونه ودرېږئ تر څو ستاسو چک کې بیرون وځئ که د دروغو یو راپور هم ورته راسي تقریبا 500,000 بکسونو پورې ټول ولاړ دي دا خاص دا ټول مصارف غواړي دا ټول نو دوی دا ټول تهدید یې د همغسې نه ده امکان نه لري چې امریکا دا جای پرېږدي او د دې چې نه لاړ شي او دوی دا خبر ولې نه دوی خو دا خبر
کوي نن سبا د انتخابات روان دي جمهوریت په انتخابات روان دي چې غواړي چې خلک اوس وایي دا جنگ وو دا شل کال وو دا موږ ختمو موږ غواړو د سولې قهرمانان ځان جوړ کړو یعنی ولي کو سعید په دې مسله باندې کار کوي په مجموع کې ولی زه بیا وایم چې دا د سیاسي ګروپونه څه غواړي قدرت ته دا کار ده ولی څنګه د استخباراتي پروژې چې دوی هیڅ وخت امکان نه لري په بعض وختو کې د دغه ګروپونه دوی ګټه واخلي او خبر دلته نه سي یم که تاسو افغانستان کې څه ګروپونه دي دا ډیر ولی دي دا ولی دي ولی پیدا سي خو په هغه منطقه کې پیدا سي سال اتمه مخدره مواد ته طبي منافع دي پیدا دي نه پیدا کیږي وخت کرکټ په عراق کې په سوریه کې په دغه ځایو کې دا داعش را پیدا سو د سپیډن نه د لندن نه دغه ځایو نه هغه کوم ډول هغه خلک روزګار نسوي چلولای دي چې نه لرو شو فامیل نه ته خبر یو مخته کې خغل احمدزه یو مخته کې مثلا په 2013 کال کې یو صحاده فورم په 2019 کې ولا ډیر زیات په 2013 کې داعش یو جدي عنوان او تهدید و په اروپا کې به دا نوم ډیر خطرناک انعکاس درلوده هر اروپایان ویرولي ولا امریکایان ویرولي ولا په نړۍ کې خبر مختلي وادونو ته یو غواخ تهدید و سوزل داس خبرونه نشر شو چې داعش هڅه کړې په لوی وادونو کې په اروپایي وادونو کې بریدونه وکړي ولې روسه ترغه چې په سوریه او عراق د زونو کې داعش تضیفیږي او په افغانستان کې محتا دوی ماته خوري آیا اوس هم اروپایان آی نه اندېکړه د داعش پاک لري چې داعش یو جدي ګواښ دی او ولې نه په مجموع کې میډیا او د سیاست مداران وخت چې انتخابات وخت راځي دا خبرې ډېرې پورته کیږي ولی نه ولی په اصل کې د دوی د استخبارات او د دوی اصلي حکومتونه د خلک سپری کار کوي دوی دومره هغه نه لري ولی دوی اصل کې کزته استریکټ یو امه دوی ځان تر خلاص کړي خلکو نه دلته اور او تبل کې دا لکه د لکه چوب زوخت باندې د ریژن وخت او ویلې ګل په دې ستو په کې سره هیڅ کولای شي باندې کې دوام کې او شپې او کې بس دا خلک باندې یو اور او تبل کې او سیستم او ته جوړ کې د ریژن ځان خلاص لکه څنګه کله مو ته وسان کې دا جهاد د سیستم شروع شو د هر جینه د خلک راغست د فلسطین نه د سعودي نه د عرب نه د ایران نه راغست د خلک اوس دوی هم ځان ته لاس دو ته اور او تبل دوی په کې اوس وځي دا پلانونه د امین د خلک سدي د زمان اسنیو موږ یې خبره پیژنې کانر زموږ تاسو افغانان هم بعض وخت کوم یو فامیل دا پکې یا د پاکستانیان یا د عرب خلک دي دا زیاتره خلک دي چې پلانونه او مین دوی خپل اپلات سم نه رسي د زیاتره پر وی پلات تاسو او دوی د انټرنیټ او د بله یوټیوب دا شیان دیس او انټرنټ دیس اتمن پردی بیا مغږی کو چال تل هم د جلب و جذب پروسه شته وخت اروپا کې ډیر په شدت روانه اتمن تاسو سره بیا مغږی کو احمد زین صاحب را سره پات شي البته تر دمه وړاندې د کورونا پاک لاند پیغام دا چې د کورونا پاک له ټول هغه تدابیر او هغه لارښوونې مراد کړئ کوم چې د افغانستان د عام روغتیا وزارت طبي ډاکټران او نور اړوند او باصلاحیت مراجع تاسو ته وایي لطفا له خپلو کورونو څخه پرته ضرورت او شدید ضرورت مه ووځئ که تاسو کورونو کې پاتې شئ د کورونا مرض د کنټرول وړ دی او بالاخره کیدلی شي چې موږ له دې غټ تشویش څخه خلاص شو کله پرته له هغه د افغانستان حکومتي او دولتي ظرفیتونه په دې حد کې نه دي چې که کورونا پر یو ناورین خدای مه کړه واوړي نو موږ واقعا خپل ژوند هم د لاس ورکو واقعا موږ یو بحران خواته ولاړ شو سو ورځې همکاري ساسو له حکومت سره له پولیس سره د عام روغتیا وزارت سره کولای شي چې واقعا د هیواد د کرونا له بحران وژغوري لاسونه وینځئ له روغبړ څخه نږدې روغبړ څخه ډډه وکړئ ګڼګوڼو زونو ته مه ځئ ګڼګوڼه مه جوړوئ همدارنګه له لرې فاصلې څخه یو بل سره خبرې وکړئ او له اړتیا پرته له کوره مه ووځئ نظافت مراعت کړئ دغسې دي چې کولای شي د کرونا په هکله باندې په نسبي توګه موږ ته یو اطمینان راکړي چې موږ کولای شو بالاخره ځان نه وژغورو کرونا ته تشویش مه کوئ ولې د تشویش پر ځای ورته تدابیر ونیسئ یوه لنډه دمه لرو بیا هم بحثونه دوام لري بیا هم خراغ لاس خغله تدبیر لکس جوار زو په دې بحث کې چې تابن پاکستان اکثرا د ټولو شنون کوله خو حتی په نړیواله کچه هم د افغانستان خو خو دی ولا په نړیواله کچه هم دا بحث مطرح دی چې اکثرا نه ترهګریزا او اجارهداري کړي دا یا ترهګریزا کرایداري کړي دا او اجاره دار وو جګړې په اجاره اخیستي او ترهګری صادر کړي دي ولې بحث زاده چې د داعش عنوان سره اکثرا ډیر لوی نمونه یادېږي یوازې پر پاکستان نه خلاصه کیږي مستقیما پاکستان دی ولې دا چې عملا تر دې وراخو نورم څوک شته کنه دا بل تاسو پوښتو په خو د داعش پاک تاسو حتی د امریکانو نوم اوریدل چې امریکان دې ته یوازې په یو خندا ځوابر کړی و چې دا یو مسخره خبره ده چې امریکان دې داسې یو څه ګواښ د خپله نړۍ دپاره او خپله ځان دپاره ترتیب کړي او یا یې خلق کړي په هر صورت داعش خصوصا اوسنی داعش چې په افغانستان کې فعالیت لري دا تر پاکستانه محدود دی یا شریکان لري
ګوري وړاندې لیست بحث تر اسمه اول په دې باندې خبره کوو چې په دغه سیمه کې د موږ تاسو لتیرو 2500 کال تاسو د افغانستان تاریخ او موږ ټول په جریان کې چې دلته مستقیما د مکتب او د مدرسې جنگ هغه کدي افغان په دغه خوا کې د لخته او په هغه خوا کې دلته دوامدار شکل سره ملال منبرنا د مکتب دی حراموالی او د هغه دی غیر مجاز بدن په باب باندې بحث کوي د دې خبرې شاته څه شی دی څه پټ دی د دې خبرې شاته یقینا د دې خبرې شاته تاسو ګورئ نن یو امریکایي یا یو د ناتو سرتیری په افغانستان کې د هغه دی یو کال مصارف $1,000,000 ولې هغه څوک چې د همدغه شبکو د پاره کار کوي د دې جنگ لیوی خوا تر یو پوشش لاندې په مخوري او لبلې خوا د دې مفت جنگ په مخوري د هغه د کال امتیازات ل دریو تر څلورو زرو ډالر پورې په شمول د تجهیزاتو تاسو دغه تفاوت یو ری محاسبه کوي چې څلور زرو ډالر دی یو سرتیری چې هغه په دومره شدت سره په د سیمه کې چې له جغرافیا نه بلتیا ولري دا یو امتیاز ده په ځواب باندې پوښتنه دا بل امتیاز ده د اسلام نوم ورسره د دریم امتیاز ده او څلرو نوم د هر چا د قتل په باب پتوا د لزان سره ولري د دغه ټولو امتیازاتو درلودونکو سرباز په دومره کم امکاناتو باندې برابر ول د دغه د پاره 200 کال کار سوی 2500 کال کار سوی یعنی دغه کار کله چې په د شرقي هند انګلیسي کمپنۍ حضور پیدا کړي له هغه د را شروع کیږي بیا تر دنه پورې ادامه لري راځو دې ته چې په دغه سیمه کې د پاکستان جوړښت په هغه باندې سرمایه گذاري اولی تر یو داسې عنوان لاندې چې له یوې خوا هندي مسلمان په کامله توګه د ځان لپاره یو داسې هیواد ونه لري چې دوی مالکان واوسي او د خپلو ګټو او اضرارو په باب باندې طرح ورکړی شي ولی داسې یو متضرر هیواد چې په هغه کې یو برخه د افغانستان راغلی یو برخه د سند پک راغلی یو برخه د بلوچ پک راغلی دغه ټولو نه یو دغه سی شایرا جوړ سوی چې الته په ټوله معنا باندې پوسټ د دې زمينه مساعده یي چې لوی خو کله پښتون ناراضي کله سندي ناراضي کله بلوچ ناراضي او کله پنجابي ناراضي د دې پروژې امتیاز د پاکستان تر عنوان لاندې تنا پوز وړي او د پنجاب ځینې حلقات وړي دغه حلقات په تیر څلوېخ کال کې په دوامدار شکل سره په 15 کال کې په افغانستان کې نیابتي جګړه مخې ته وړي او د هغې له مخې دوی څه کړی دي د یوې خوا پنجاب جوړ سوی ده په نړیوالو ستانداردونو د دوی پاوز او د هغه بارکونه تجهیز سوی دي په نړیوالو ستانداردونو دوی په یو اټومي قوت باندې بدل سوی دي په نړیوالو ستانداردونو دوی د افغانستان ټولو هغو طبیعي منابعو ته مخ په وارونو ویل دي مثلا د بلوچستان غاز د افغانستان د جهاد په مقابل کې امتیاز اخیسته اوس عملاً د ایجنسیو تر پښو لاندې کول او راتلل د ډیورنټ په خط باندې د پاکستان د سرحد تر عنوان لاندې درېدل دغه امتیاز او د وزیرستان ځپل دا په دې خاطر باندې دا چې کوهات کرک وزیرستان دا د موږ د خاورې هغه غنی ټوټې دي چې موږ د هغه بدل په نور افغانستان کې دلر بالکل تدبیر صاحب هغه امریکایان چې د طالبانو سره په سوله کې دومره لیواله او دی او دومره بیړه واجاله لري چې حتی د افغانستان له دولت سره کله کله خپل هغه ستراتیژیک ملګرتیا هم لکه خدشهدار او صدمدار کړي هغه امریکایان ولې باید متهم وو سپردې چې بیا دلته ترهګری پیدا کوي بحث په دې کې ده چې دلته په دې سیمه کې هغه جګړه چې د تیرو د شوروي اتحاد له قدرت مند کېدو د دوهمې نړیوالې جګړې وروسته په داسې مکه جریان لري کله چې هند تجزیه شو کله چې دلته یو پروژه دی غربي نړۍ تر د ساتنې تر چتر لاندې پاتې سو د پاکستان تر عنوان لاندې د کومو اهدافو لپاره څو مشخص هدفونه یو دا چې شوروي اتحاد باید هند بهر ته ونه رسي دوم دا چې افغانستان دی وایل هیواد پاس باندې په منځ کې ووسی د شوروي اتحاد او د برتانیې هند تاسو کله د مخسر هدف له ځان سره لیک محاسبه ورته ولري دغه په هغه وخت کې چې د دوه هیوادونو ترمنځ جوړ شوی دی دغه مقطع چې د برتانوي هند او د شوروي اتحاد
د نه یو ځای کېدو باعث شوې ده، د افغانستان تر عنوان لاندې شوې وغړې ورته ورکړ شوې ده. دا د دغې پروژې برخه ده. غربیان لا تر اوسه پورې هغو اهدافو ته چې دوی یې په د سیمه کې لري په کامله توګه نه دي رسېدلي. ښه، افغانستان ته راورسېدل، ولې د چین په یو دم راچاغېدل په دومره قوت سره چې هغه بیا لا هم اهداف پاتې دي؟ اوس اهداف ته باثباته دولتونه دوی سره همکاري نه شي کوي، یا بیا هم ترهګري یوازنۍ ارزانه وسیله ده؟ زه داسې فکر کوم چې ما مخکې عرض وکړ چې په دغه سیمه کې هغه ارزانه عسکر چې د اهدافو دپاره جنګ وکړي هغه له دغې سیمې پرته بل د ځای اوس کله چې دا نظریات او سره ده تدبیر صاحب، نا امیده کېږئ نه دې ته چې د سولې په باب زموږ هر پرمختګ بیا هم په لویه کې په آینده کې سبوتاش کېږي؟ سوله به صرف عنوان یو سیاسي تعامل وي؟ زه په یو شي باورمند یم، او هغه باور مې دا ده چې په افغانستان کې د افغانستان ولسمشر په اوسني سیاست کې دی د هغو دقیقو کارتونه استفاده کوي چې د ده په واک کې دي د افغانستان په اوسني بحران کې. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې موږ د دغه د مشروعیت موضوع مجاهد په افغانستان کې یو مشروعیت و، د مجاهد تر سینه لاندې په لسهاو نورې پروژې رامنځته شوې، لویې شوې، چاغې شوې، او بالاخره په افغانستان کې هغه غمیزې چې وزېږه ولې تاسو پرې باندې خبر یاست. اوس د طالب تر عنوان لاندې هغه مشروع چتر چې د افغانستان ځینې خلک د دې مشروعیت ورکوي چې دوی د افغانستان د ازادۍ جنګیالي دي، د دوی تر عنوان لاندې دي نن یې دغه سیمه ییز د طالب مجبوریتونه معلوم دي. د طالب مجبوریت دا ده چې دوی چریکي جنګ کوي، په دغه چریکي جنګ کې دوی د ځان لپاره باید د تیښتې ځای، د تداوي ځای، یوه شپخانه او لوجستیکي اکمالاتو لار باید ولري. دا د طالب مجبوریتونه دي. په دې باندې مقابل طرف په صورت قطعي پوه ده چې د طالب دغو مجبوریتونو نه په استفادې سره دی د نن باید نورې پروژې چاغې کړي، چې په هغه کې ځینې پنجابي ترهګر چې هغه صرف د پنجاب د ګټو دپاره جنګ کوي، د هند په ضد باندې په افغانستان کې، د هند په اهدافو، د افغانستان په اهدافو، د افغانستان د خلکو په منځ کې د نفاق او د هغو د کمزوري کولو او دغه پروژې بیا یو چاته په غاړه وراچول. د کابل ورځ د سیکانو په ګردواره باندې حمله وسوه. په دغه ګردواره کې حمله دغه سړي قبله کړې ده چې پرون نیول سوی دا دوه ورځې مخکې نیول سوی د ملي امنیت لخوا. دلته اساسي خبره دا ده چې نه دلته لکه هلته مو وویل شوله چې احمد صاحب ویلې چې لا هم اروپا او امریکایانو سره دا ذهنیت شته، سید هلته اشخاص سره روش ټاکونکي پالیسي ټاکونکي نه دي، اشخاص هلته سیستم موجود دی، او هلته لا هم داعش د یو ګواښ او تهدید په توګه دی، او هغوی به افغان حکومت سره ملګرتیا دوام ورکړي. مهمه دا ده چې موږ به هم د خپل ظرفیت پر اساس او هم د نړیوال ټولنې تعهد پر اساس داس یو سیستم رامنځته کړی شو چې که د طالب سره تر توافق وروسته هم تهدید متوجه هغه دفع کړی شو. زه د سپیکر کوم چې که چیرته د افغانستان خلکو کې دغه اوسنۍ کمزورتیاوې چې موجودې دي، موږ اوس عملا په افغانستان کې د یو باثباته نظام د رامنځته کولو دپاره ځینې خنډونه لرو. دغه خنډونه له تیرو څلوېښتو کالو راپدې خوا د افغانستان په ګاونډ کې د همدغې نقطې دپاره تربیه شوي چې دوی په افغانستان کې تر ټولو وړاندې دي یو باثباته نظام د راوستو مخنیوی وکړي. موږ ټول په دې باندې پوهیږو چې په ډیر ناروا شکل سره د افغانستان د جمهوري ریاست د ټاکنو موضوع د ځینو ډلو او ګروپونو لخوا سبوتاش کیږي، او د هغه شاته په ډیر تعصب سره ځینې سیاستمداران په ډیر غیر مشروع شکل سره استادګي کوي، یا د میانجګري یا د دوی ترمنځ د جوړجاړي، او دا وضعیت تاثیر لري پر دې چې موږ راتلونکي لپاره سم آماده ونه اوسو. یقینا دا موږ متضرره کوي دې ته چې موږ باثباته نظام ولرو، دا موږ نور دې ته مجبوروي چې موږ د همدغسې پروژو شاهدان واوسو. او زه داسې فکر کوم چې په دغو استادګیو او دغو جوړجاړیو کې د افغانستان ګاونډ که هغه شاته ده، که مخې ته ده، که څنګو ته ده، په مستقل شکل دخیل. بله، ډېره مننه. بیا هم تاسو سره ګرځو تدبیر صاحب. احمدزی صاحب، د داعش په هکله کوم باورمندي چې دلته موجوده ده هغه لږ څه متفاوت تر هغه څه چې د افغانستان د باندې په ټوله نړۍ کې خصوصا په اروپا او امریکا کې موجوده ده، ولې په هر صورت فکر کېږي چې د داعش پروژه په نړیواله کچه کمزوري کېدونکې ده یا کمزوره شوې، کمرنګه شوې ده؟ بغدادي ووژل شو او نور هم د دوی فعالیتونه محدود شول. اوس
په اروپا کې لا هم د داعش سرکونه شته نه د هغوی د جلب و جذب او د ځینو ځوانانو افراطي ځوانانو لیوالتیا هغوی ته؟ نه دا ویروس ډېر کنټرول شوي دي او دا خلک یې دي چې نه یو څه ورک شوي هم دي حتی د نت او انټرنټ بازیان نور هم کنټرول دي خو ولې د اروپا او د خصوصا د سویډن د جهې کې د دیموکراسي ډېره ده او خلک کولای شي خپلې خبرې وکړي خپل نظرونه وړاندې کړي خو باید بحران جوړ نه کړي او ډېر بحران ته لاره خلاصه نه کړي او د پلار او د پلارونو د ماتو سره د مرد سره د کورنۍ سره اوس ډېر کار کېږي مکتبونه ډېر اوس ویښ شو په دې موضوع کې خلکو ته ډېر پوهاوی ورکوي دلته زموږ او تاسو وطن کې یو مشکل فقط دی د معفی رقابتونه ډېر زیات دي د حزبونو تر منځه دي کنډل د طالب سره د جهادي سره د پخوانۍ سره د تا سره دا رقابتونه کې موږ ډېر مصروف یو د دې نه چې خپل ماشومان یا نوی نسل را مخته کړو موږ تقریبا د 50 کلنۍ پورې د ازو خپل ځان شو کړو موږ ټول زیات ملاقات سوي په دغه په دې مسله واپس اصلي د د خپل د منافع د خپل د وطن یعنې خپل د ماشوم خپل د عندم ځان مخ ته راغلو اکثر هغه زموږ پخوانی هغه فکر دی تنظیمي او حزبي او طالب او یادا دا شی کړي خبره ده چې دا خلک چې دي دوی مکتب کې لکه په د تعلیم تربیه کې په ټولنه کې په اداراتو کې په دې کې ډېر کار وکړ خلک داسې کار کوي د دومره کار د خپل د حکومت د خلکو سره خپل د وطن سره د خپل د پولیس سره خپل د نورو امنیتي سازمانونو سره چې ډېر ورته سخته ده چې دلته دانش لاسې ډېر فعالیت وکړي یو بله پوښتنه ده یو ذهنیت احمد ځای صاحب ذهنیت دلته موجود عامیانه ذهنیت دی البته ډېر مستند نه دی د دولتونو په سطحه یا د مسؤولو شبکو په سطحه دا ادا نه ده شوې مثلا دلته داعش په هکله حتی خپله کله کله به طالبان لا دا ادا کوله چې داعش د لویو قدرتونو پروژه ده چا ډېره زیاته به چې په کومه تهمه وله هغه امریکایان ول امریکا وله په اروپا کې ذهنیت څه دی داعش په هکله چې داعش یعنې څوک داعش بله ولې نه داعش اروپایان داسې فکر کوي چې داعش یعنې یو جی کې یو پیسې را پیدا شي او دا ګروپ ورسي هغه ته ځان ته لاس تکړي یا نو می دا ته هم تا تر شته داعش تر شاد کوم لوی دولت او لوی قدرت ولاړ وي بله ولې نستا ولې نستا دا خبره خو ستاسو خو دلته هغه اصلي خلک چې په دې کې غږیږي بیا دا خپل یو بخش د استخباراتي د پروژې ده وخت چې امریکایان یا سی ای ای هلته کار کوي خو تقریبا وخت سوي نه د داعش پیدا شوی د داعش په منځ کې دوی داسې نه سل فیصد داعش دي بخش د داعش دي ده دوی کولی شي پیغه داعش باندې خپل ترورونه مخته بوزي او نور بحران کې هغه دپاره خلکو دپاره طبعاً ولې نشته دا خلک هم وایي چې په داعش کې دا خلک لاس لري بیا دا خلک په دې رقم استدلال کوي که موږ لاړ شو کلي بمبارد کړو یا بې رقمه عملیات وکړو مکتبونه وران کړو جنګ جوړ شي خو طبعاً داعش منځ ته راځي قارون ابوالفضل مجاهد و بیا طالب سو او اوس داعش ده سوام بیا نور چی منځ ته راځي خو خبر داره دوی بیا په ډېر نور شهر باندې دا عادي خلک به دې فکر کوي ولی هغه سیاست مداران سیدی و هغه خلق سپورت یا هغه نظامی و استخباراتی در هغه دومره به دیم آزارات من دومره خبر نمی دوره مولا تاسی با بکی غگی و خودوی خپل پروژه مخته بیا یا رقم سی ولی نستد داشت خلق ویسی دیره من نه همزه سی بیام تاثر اگرزو خلق تدبیر کوم فرصتونه لرو لا هم چې کته طالب روس هم دلته د تراګری تر عنوان لاندې ځینې موارد موجود وي او غیر سره مبارزه ته ضرورت وي هغه څه چې د فرصتونو په توګه استفاده کولای شو تشویش داده چې امریکا نور نه غواړي چې دلته جګړه وکړي که احیان لیکتی هم دوی نه غواړي دلته جګړه وکړي او ښه خبر هم ده چې دلته جګړه نه وي او امریکایان ته اړتیا هم نشته چې دلته پاتې شي ولې بحث دا دی که دغسې ګواښونه موجود وي د دې دفع دپاره موږ فرصتونه لرو څو ډېرې عمده خبرې ګوري په افغانستان کې موږ په د تیر څلوېښت کاله کې د جنګ په تجربه کې هغه دولتونه چې په اقتصادي لحاظ باندې دوی عملا په جنګ کې ښکېل وو او له هغه نه وروسته دوی څرنګه خپل اقتصاد او خپل اقتصادي مسایلو د هېواد او د خلکو ژوند ته یې څرنګه توجه کوله دغه باید یو څه شاکتنه پرې وشي او د هغه مطابق مخ په افغانستان کې دا اوس عملا که چېرته لویه توطیه د افغانانو دپاره دا وي چې په افغانستان کې نظام باید له منځه ولاړ شي په افغانستان کې یو ځل بیا موږ باید د 1400 کال
او له غنه ورسته په سردمشت باندې د 400 او په افغانستان کې دا اوس عملا د دریو لوی قدرتونو شي د افغانستان نظام دا د هغه په مقابل کې دوه نور قدرتونه شي او د پخوانیو مجاهدینو ترنوان لاندې چې ځانونه اوس سیاست مداران بولي او یو د طالب ترنوان لاندې داعش موږ یوې خواته پرېږدو. داعش موږ د یو افغاني قوت پایس باندې نه پېژنو، بلکې داعش موږ د یو کاملا داسې یو قدرت پایس باندې چې هغه د افغانستان دعوه هم نه لري او د افغانستان خلکو ته هم مشروعیت نه لري، نه په کلیو کې نه په بانډو کې، بلکې تنا د پیسو او د خپل قوت په زور باندې کوي. چېرته میشتي هغلته میشته، نور د افغانستان خلکو کې د دغه ځای نه لري چې د افغانستان خلک د ده ته پناه ورکړي، ده ته د په جومات کې د لمانځه دپاره ځای ورکړي، یا ده ته نور د هوساینې وسایل برابر کړي. د دغو دو دریو قوتونو ترمنځ که دا اوس موږ هغه بلستن چې په افغانستان په جنګ کې تر هغې لاندې پروژې ډیزاین شوي دي دغه راټوله نه کړو، موږ د یوې غمیزې په خوا ځو. که موږ په سیاسي لحاظ باندې که دا اوس د افغانستان سیاستمداران د دې منطق ولري چې ګورئ، پاکستان د اسامه بن لادن شرم لا تر اوسه چیرې نه ده وړی. پاکستان د هغه ته ورته نورو افرادو او اشخاصو لکه د ملا دادالله منصور او ابل ملا چې هلته ووژل سه بمبار چې پی اوسه د ملایانو مشر، هغه ملا هیبت الله او دې ته ورته د نورو ټولو هغو کسانو چې دوی په تنزانیا، په اروپا، په فرانسا، په شمالي امریکا کې په نړیوالو اهدافو باندې بریدونه کړي دي، په شکل د اشکالو د هغو هغه مسؤلین راغلي دي بیرته تر کراچۍ او اسلام آباد را رسېدلي دي او دوی د هغې پروژې سرنخ په همدغه ځای کې پیدا کړی ده. د دغو مسایلو دپاره که اوس افغان سیاستمداران د دې منطق پیدا نه کړي او په همدغه شکل سره په سرزورۍ سره څوک د هغو شاته ودرېږي، سره له دې چې موږ په دې باندې پوهیږو چې هر څوک په هر اندازه زیات ټینګار چې کوي په همدغومره اندازه د پردیو پروژه مخې ته بیایي او د افغانستان په ضد باندې حرکات کوي. خو موږ یو شی د تاسې د سوال د ځواب په مقابل کې مخ ما مخکې مې یو ورځ په یو میز کې وویل چې که تاسې محاسبه وکړئ چې ډاکټر نجیب څلور کاله حاکمیت په څومره دارایي باندې چلولی ده، څومره موږ داخلي عواید درلود، کله چې روسانو مرستې ختمې کړې، کله چې نورې نړۍ مرستې ختمې کړې، د افغانستان دولت څومره امکانات په لاس کې درلودل چې 15 کاله او څلور کاله له افغانستانه په مستقل شکل سره د جلال آباد غوندې د جنګ دفاع وکړه او له دې سره ورته دغه ټول تنظیمونه په شمول د طالبانو، په شمول د ټولو هغو مالو د سیمې چې د همدغو شاته ولاړو، د دغو ټولو په وجود کې د افغانستان نه دفاع وکړه. په افغانستان کې یو قوي پوز چې هغه د لسو کالو د جنګ ذخایر درلودل، په افغانستان کې په هغه وخت کې هغه دولت په ټولې کمزورتیا سره د دریو کالو دپاره هغه ذخایر درلودل چې دوی کولی شوه چې خپل نظام پرې وچلوي. یو څه دې بحث هم کرا شو چې د فاروقي، د اسلام فاروقي نیول او دغه د ګروپ او ډل نیول چې واقعا یو فعاله شبکه د داعش ګڼل کېږي او ډېر زیات مسؤلیتونه او ارتباطات شاعر لغاړي ولی دا څومره کولی شي موږ ته دا فرصت او دا چانس په لاس راکړي چې موږ د دې پر اساس لابي وکړو چې تراګري لا همدلته را روانه ده، دا همدلته را صادرېږي تراګري، نړۍ باید د همدې تراګري اصلي مراکز ته پاملرنه وکړي، نړۍ باید له افغانانو سره پاتې شي او نړۍ باید دې ګواښونو ته متوجه اوسي. که افغانان په خپل ظرفیت باندې تمرکز وکړي، موږ څلوېښت کاله په جنګ کې تیر کړي دي او په دغه څلوېښت کال کې جنګ کې په افغانستان کې اوس هم له هغه نظامیان شته چې هغه د چریکي جنګ په تاکتیکونو باندې کاملا بلدیت لري. که چیرې د افغانستان دولت له هغو ظرفیتونو نه استفاده وکړي، زه فکر کوم چې د اسلم فاروقي په شان به نورې ډېرې زیاتې ډلې ونیسي. خو دلته په افغانستان کې په نظام کې ضرور دا ده چې څو مسلې هغه ته باید توجه وشي. اول د افغانستان کشفي ادارو او استخباراتي ادارو ته باید خلاص لاس ورکړل شي، د هغوی باید اکمال او تجهیز شي تر څو دوی وکولی شي چې د افغانستان د دښمنانو په مقابل کې هغه لازم برخورد څه شی چې د افغانستان قوانین دوی ته حکم وکړي هغه وکړي. درېیمه موضوع دا ده چې په افغانستان کې د فساد په ضد د افغانستان په نظامي سکتور کې د افغانستان دولت یو رغنده طرحه باید تر لاس لاندې ولري. بالکل، ولې پاکستان سره، امریکا سره، نړیوالو متحدینو سره، د سیمې په کچه هیوادونو سره، هغه چې داعش پاک لاندې خلی لري او هغه چې داعش باندې متهم دي، هغوی سره څه باید وکړو؟ ښه، موږ له پاکستان سره د موږ مسایل او مناسبات تر ډېره بریده پورې توضیح دي او داسې نه ده چې د افغانستان ولسمشر په دغه وضع باندې نه پوهېږي.
زه فکر کوم په د اوسنۍ وځ کې په د اوسنۍ سیاستمدارانو کې هغه سړی چې ډیر دقیق روان ده او دغه مسلې سره دقیق برخورد کوي هغه د افغانستان ولسمشر که چیرته دوی ته بدون د دې چې بیرونی فشار او داخلي فشار او له بلې خوا د افغانستان د سیاسي نوتر عنوان لاندې فشار دی دې ته وهڅوي چې دوی د افغانستان په نظامي سکتور کې منفي حرکات ولري او د افغانستان نظامي سکتور دوی له بربادۍ سره مخ کړي زه فکر کوم په هغه څه چې رئیس جمهور پوهېږي او اوسنی د مرستیال په باندې پوهېږي تر ډیره بریده پورې د افغانستان مشکل حل کولی شي مخ په سیمه کې د هغو تکتیکونو په بنیاد باندې چې د افغانستان ولسمشر په سیاسي لحاظ باندې لکه مخکې ما وویلي چې کوم کارتونه دی وړاندې کوي هغه ډیر دقیق او په سیاسي لحاظ باندې د افغانستان د خلکو دپاره د افغانستان د وضع دپاره جواب ګودي ولې د افغانستان د خلکو مکلفیت څه ده په افغانستان کې د دغو سیاسونو مکلفیت چې په شکل د اشکالو د پردیو د منافعو دپاره غغونه پورته کوي نن په دې باندې په افغانستان کې یو بزګر هم پوهېږي یو عام افغان په دې خبره باندې پوهېږي چې ته کومه خبره د چا د اهدافو دپاره حتما تا د روسیې بیا هم په بحث کوو ستاسو وروستی نظر هم اخلو احمدزی صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه له تاسو څخه چې داعش یو ګواښ دی اروپایانو ورخطا کړي ول امریکایانو ورخطا ظاهراً یې ورخطا کړي ول او هغوی خپل تدابیر درلودله افغانستان کې په یوه مرحله کې دغه یو څه تر دغه عنوان لاندې راووتله او بیا وروسته خبرونه دا وله چې دوی ډېر ضعیفه شول حتی ځینې ولایتونو کې سفر شوله ول اوس ګورو چې ورو ورو بیا کله کله داسې پېښې کېږي چې مسؤلیت یې همدا داعش یا داعش تر عنوان لاندې هر ادرس چې دی دا یې اخلي اوس افغان ملي امنیتي ځواکونه توانلري چې اسلام فاروقي په ګډون ډېره لویه شبکه د دوی ونیسي او په دې هکله اوس پاکستان هم ټینګار دا دی چې دا ورته وسپاري خو مهمه بحث دا دی چې موږ څه کولی شو کوم ظرفیتونه د افغانستان حکومت لري او عملا باید څه وکړي چې داعش غندې یو نړیوال ګواښ څخه یا ځان وساتو او یا حد اقل نړۍ له ځانه سره همکاره کړو د هغې د سره د مبارزې برخه کې بله اوس د دې ښایسته سوال زما نه وکړه زما نه ماته لږ وخت راکړه زه په دې باره کې وغږېږم خپل نظر ورکړم د تجربې نن سبا په د سویډن کې وینم اروپا کې وینم د ډېرو هېوادو کې پاتې شوی یم لیدلې مې زه داسې لږ ذره شریک کړم تاسو ګورئ وخت چې رئیس جمهور وایي چې سوله نن هلته سوله روان ده د امریکا سره سوله وخت دا کلمه وایي چې تعریف شوې سوله کومه سوله دا رښتیا وایي دا واقعیت ده باید کاغذ د میز په سر کېښودل شي دا کومه سوله ی چا سره سوله در جنگ شاته څوک ولر دی او دا ولې جنگ ده په څه خاطر باندې جنگ ده کوم عوامل دی هر یو باید جلا پیدا شي زه بیا هم وایم نن داعش ده سبا بل ګروپ راوځي تر څو چې موږ هم مملکت کې فساد ورک نشي تاسو فکر وکړئ نن زما زوی نن ستاسو زوی نن هر افغان زوی که په یو کلی کې راټیږي چې په هغه کې جګړه روانه ده یوه مدرسه کې مکتب نشته سرک نشته نشته والی فاسد ده خلک فاسد دي ټول د خپل د شور او غلاب څخه وتلي دي او ځانونه پیسې پیدا کوي یا اروپا افریقا ته ځانونه باسي ډېر فاسدین دي نن راغلي انګلیس هر چېرته امریکا سره ده د جی کو ځانته کورونا څخه څلور پنځه لکه شپږ لکه ډالر باندې ځوانونه کوي هلته تللي ځانونه ماډل بېرته راغلي ولې دا خلک ټول هلته پاتې شو بېچاره شو که زما زوی هم په کلي کې پاتې شي دغه هم داعش جوړېږي دغه هم طالب جوړېږي زه خو بېچاره شوم غریب شوم زه مجبور شوم مدرسې ته ورسم او وایم خو ته ورکړي که مکتب نشته خو دا مدرسه ده هغلته څوک ناسته او څوک څه تربیه ورکوي چیش ترې جوړېږي اول دغه هلک دی او ماشوم چې غټېږي اول زما د کورنۍ دښمن جوړېږي اول خپل پلار او مور ته وایي چې تاسو کافران شوي په دې سویه باندې هغې جوړېږي تر څو چې نظام یا نسی رئیس جمهور وایي چې دا تعریف سي رئیس جمهور ګوره پنځه کاله کوشش کړی چې یو ګروپ د کاري جوړ کړي کله ستاسو یو ګروپ د کاري جوړوي باید یو هدف ورته وټاکي یو لار ورته وسنجوي او پس د هغې نه دا ټیم جوړېږي ټول په یو فکر سي پنځه کالو کې دا یو توانېد چې اوس یو ګروپ جوړ کړي اوس که زه د امنیتي چارو ته ګورم دا تقریبا یو ګروپ ده او دا یو ګروپ ده په دې چې دی په یو بل مکتب کې غټ شوی ده د په یو بل سیستم کې راځوي افغانستان کې ظرفیتونه ډېر ټیټ دي نن سبا خلک فکر کوي موږ هم شمول یو کوم به وڅو یعنی مخاور جادیان دغه دانور سپینګری دا راو ټوله خلکو باندې موږ څول راو ولی دا خو ظرفیت نشه دا چې په درد خوري موږ لا تر اوسه دغه ځوانان دغه ماشومان دغه کلی کې د خلک سدي د دا کورنۍ ته فامیلو ته دا کار نه دی جوړ کړی د هر ورځ د جنگ جوړی پیدا کیږي په دې سره د اصلحات پرون
د مجاهد لاس کې و بیا اوس د طالب لاس کې هماغه ټوپک اوس د داعش لاس کې لویږي او هماغه ټوپک اوس د بل چا لاس کې لویږي هغه افغان انسان د سیغې ته رنګ ورکول کېږي دقیقه یعنې اصلاحات باید له همدې ځای نه په عمیقه توګه پیل سي بله او دغه اساس د فساد ټول شیانو کرئ جمهوري او هر افغان سي که دې موضوع ته متوجه نه سي او صداقت ونه کړي زه په یقین سره یو خبره کوم د مانې څوک ښه ژوند ولري په سویډن کې پاسپورت او شی لري ولې خپل وطن خپل وطن ده د هر افغان ته وایم چې خپل وطن په جوړ کې عمل ته وسي واچې وخوري یو چای وچکي واچې جوړې سره ولې په عزت په افتخار سره په امنیت کې خو خپل وطن سره ظلم مه کوئ ډېره مننه احمد صاحب کور ودان همدغه موضوع زه به یو خبره وکړم نن په سویډن کې ښایسته ترین جای کور چې ده مکتب ده د دې کورونه ډېر زړې دي ولې مکتبونه ډېر نوي دي ښایسته دي هرشی دي مګر زما په کلي کې مهمانخانې ډېر ښایسته دي دقیقاً دقیقاً ډیره مننه احمد صاحب متاسفانه چې وخت اجازه نه راکوي کنه نور به هم په دې برخه کې بحث کړی و سلامت اوسئ کور ودان تدبیر صاحب روسۍ پوښتنه همدا چې د طالب سره طالبانو سره د سولې بحث جدي مرحلې ته ننه شوی دی او که په دغه شکل مخته لاړ شي سابوتاژ نه سي کیدای شي نتیجه موږ ولرو په سوله کې کوم احتیاطونه باید وسي او کوم مسایل باید حل و فصل شي چې هغه د داعش او داعش ته ورته ګروپونه بیا ونه زیږوي او بیا موږ ته بل جنجال جوړ نه شي ها تر ډیره برید پوری د افغانستان د سولې پروسه ساده خبره نه ده هغه څه چې همجي صاحب اشاره درلوده د افغانستان ولسمشر یا د افغانستان د سولې پروسه د یوې ورځې خبره نه ده ولې موږ یایو چې موږ باید داسې سوله ولرو چې هغه تعریف ولري ولې موږ یایو چې موږ د سولې په مقابل کې چا ته څه امتیازات باید قایل سو که موږ دغه ټول مسایل پې پوسو او دغه د افغانانو له موضع نه هغه څه چې ولسمشر وسیایي او یا د هغه په مقابل کې استادګي کوي که له همدغې نقطې نه موږ د افغانستان سولې ته وګورو موږ به په افغانستان کې ښه سوله ولرو ولې که د افغانستان سوله فکر کوئ موږ دقیقا متوجه یا زموږ حکومت او ولسمشر دقیقا متوجه د هغه نکات ته چې راتلونکي تهدیدات پرې دفع کړي په همدې سوله کې زه فکر کوم چې تر ډېره بریده پورې بلې ښه هیڅ انسان کامل نه دقیقاً ولې حد اقل هغه چې ولې په سیاسي لحاظ باندې او سوي چې څومره باید پوښي د افغانستان د سولې په خاطر باندې تشګوري په افغانستان کې د سولې په خاطر باندې انسانان قربان شوی دي حتی د رئیس جمهور تر کچې پورې قربان شوی دي چې د افغانستان سولې راشي موږ نن افغانان که په دې باندې پونسو چې د هغې پروژې برخه ووسو کومه چې د پردیو جنګونه او پروژې زیږي د حقوق بهتره ده بالکل په سوله کې موږ به سوله نه لرو خو د افغانستان په سوله کې طالب هغه څوک چې پر مجاهد وو نن سیاست مدار ده سیاستوال ځانته یایي سیاسي ډلې او د افغانستان حکومت یوه خبره باید متفق واوسي که د افغانستان بقا غواړي او په افغانستان کې د خپل تاریخ آینده غواړي دوی باید د جنګ دغه بلستان چې تر هغه پروژې دا باید ګډه سوګه ټولې کې او د افغانستان خلک باید د افغانستان له ولسمشر او دولت سره همکاري وکړي ډېره مننه سلامت سه تدبیر صاحب تاسو څخه او مزه صاحب تاسو څخه مننه چې د سکایپ لاره ما سره مل وای سلامت اوسئ قدر لیدونکو بحث مو د داعش د ګواښ په هکله کله چې سولې به پرمختګ شوی طالبانو معمولا بندیان خوشي که افغان حکومت کوم بندیان چې طالبانو سره د افغان حکومت لاور د مخه دا پروسه پیل کړې دا یو ښه خبر کیدلی شي او خوشبیني کیدلی شي د سولې په باب باندې ولې عین وخت کې د داعش فعالیتونه او بیا د اسلام فاروقي غوندې د یو خطرناک کس او خطرناک شبکې نیول د ملي امنیت له لوري دا ټول هغه څه دي چې هم تشویش او هم اندېښنې او هم سوالونه راولاړوي چې داعش په دغه مقطع کې یعنې څه د افغان سولې په دې حساسه مرحله لکه دیوبل ترهګر ډنډ را مطرح کېدل په سمانه کېدل شي په یو کلمه منو بحث وکړ تر بیا په کلمه لا لیدلمو مننه